الله جل شانه وی هلاکت دی هلاک دی سی ناولده ده یو مولوی صاحب وی چاته شراو کی وی خدای دی هلاک یو مولوی صاحب پلار شراو کی وی خدای دی هلاک یو سپنجری یو پیر صاحب شراو کی خدای دی هلاک یو نبی شراو کی وی خدای دی هلاک رب جل شانه شراکی ویل للمطففین هلاکت دی وی هلاک دی سی څوک دی هلاک سی مطفف څوک دی الله الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون چې کله د بلس سودا اخلي پر اخلي واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون چې بل ته ورتلی بیا نقصان کوي اغلا جنې کوي دا دی هلاک سي کله کله د ملګری وای ولا کومولي صاحب چې سرو زرو تلاس واچوم راته خاوري سي چې سرو زرو تلاس واچوم خاوري سي هیڅ کار مې پر مخ نه ځي چې دا اوس څه وجه ده دا ولا کدی ګناه مې هم نه ده کړې زه ورته وایم زه ته وګوره په دوکان کې خو به دې چا سره دوکه نه یې کړې په ناپ او طول کې خو به دې غلا نه یې کړې که دې په ناپ او طول کې غلا کړې وه بیا خو د الله تعالی شرع در پسې ده نو چې الله درته وایي هلاک سه الله درته وایي برباد سه ته ګټه غواړې که یو څوک دا ووایي چې زه خو په تجارت کې دا دی دوکام خلکو ته ورکومه دومره پیسې مې هم پیدا کړې خبردار په دې باندې هم ځان پوه که که دې دوکه ورکوله پیسې دې هر څومره ډېرې کړلې دا پیسې به بیرته یا پر مریضیو ورکوې یا به پر اپریشنو ورکوې یا به پر شفاخانو ورکوې دا پیسې به ما او تا ته بیا خوشحالي نه راولي دا به زما او ستا لپاره غمونه وي نه په طول کې غلا خطرناک اسلام او مسلمان ته دا ادب ورښیي چې احتیاط وکړه خبردار چې په ناپ او طول کې غلا ونه کې او بل ادب چې اسلام او مسلمان ته ورښیي مهم ادب هغه دا دی چې په تجارت کې به قسمونه نه اخلي نبی علیه السلام فرمایي که چا قسم واخیستی هو په قسم باندې به دا کار وکړي چې سودا به خرڅه کې خرڅه خو دې کړله خو برکت به بیا نه پکې ووینې برکت به الله جل شانه در څه واخلي ټوله ما اخله قسمونه قسم چې سړی په رښتیا واخلي په درواغو نه په رښتیا باندې قسم واخلي د قسم اثر دا دی څوک چې قسمونه اخلي الله جل شانه به د رزق څخه برکت ختم کړي دا زموږ خلک اکثره شکایت کوي وایي پیسې داسې بې برکته دي 1 لک روپۍ جیب کې واچوم په پوه هم نسې چې څه سولې پخوا به مو 500 پیدا کړې ټوله میاشته به مو ګزاره کوله اوس 1 لک دې ګزاره نه پکېږي هغه دا مشکل وي او که په درواغو باندې خدا ناخواسته یو څوک قسم واخلي دې ته په شریعت کې یمینی غموس وایي غموس غمس څخه دی غمس ډوبېدلو ته ویل کېږي چا چې په درواغو باندې د الله جل شانه نوم قسم واخیستي دا په ګناه کې غوټه سو په جهنم کې ډوب سو الله جل شانه نوم څنګه اخلي الله جل شانه دې موږ او تاسو څخه صحیح اسلامي مسلمان امانتدار د اشتیاقو تجاران جوړ کړي بس دا لږ مې د سره شریک کړل